Assalamu alaikum. Zamong nane lecture de lecture number 164 and this is about liquefaction of gases. The dina روان دی lecture کی مونگا the gases متعلق مختلف قسم topics چی دی اغا explain کری دی. او ننی topic کی بمونگا داز دکو چو gas بمونگا liquefy کو سنگا یعنی مطلب دا کم یو داسی پروسیس دی پروسیجر دی میتھڈولوجی دا چې باغی باندې مونږ ګیس چې دی هغه د ګیشیس سټیټ نه لیکوډ سټیټ ته کنورټ کو مطلب هغه لیکویفای کو نو په نننی لیکچر کې به مونږ صرف اور صرف دا پروسیس یا دا میتھډ یا دا پروسیجر به ایکسپلین کوو چې په کوم پروسیجر باندې په کوم طریقه کار باندې به مونږ ګیسز چې دی هغه لیکوډ سټیټ ته کنورټ کوو د ټولو نه اول لازو liquefaction تا چې liquefaction وایي څه ته د liquefaction مطلب دی چې کله هم مونږه ګیس د ګیشیس سټیټ نه لیکوډ سټیټ ته کنورټ کوو د پروسیس ته ویل کېږي liquefaction. بعضې بکس والا ټیکسټ بک کې liquefaction لیکل نو liquefaction یا liquefaction دا یو څیز دی یو ټرم دی او د دې نه مطلب څه دی چې هغه پروسیس یا هغه عمل چې په هغې باندې ګیس د ګیشیس سټیټ نه خپل لیکوډ سټیټ ته کنورټ شي ورواوړي چینج شي دې پروسیس ته ویل کېږي liquefaction of gases. نو دلته موږ لیکلی جي د conversion of gas into liquid state. اوس د دې دپاره بیا طریقه کار پکار دی میتھډ پکار دی نو کوم داسې پروسیجر دی میتھډ دی چې په هغې باندې ګیسز چې دي هغه لیکوډ سټیټ ته کنورټ کیږي. اولنی میتھډ په دې کې دوه میتھډز به یو ځای یعنی مطلب بالکل په ایټ ټایم په یو ټایم باندې به دوه پروسیسز کیږي یعنی مطلب دوه کارونه به تاسو کوئ. اولنی کار به تاسو څه کوئ پریشر چې دی هغه به انکریز کوئ دا اولنی کار دی. په دې دواړو کې که تاسو ایم سی کیوز راشي مطلب ایم سی کیو راشي یا کوېسچن راشي یا تاسو څو کوېسچن وکړي چې په liquefaction of gases کې به اولنی کار موږ څه کوو نو اولنی کار به موږ دا یو کوو چې د ګیس باندې به پریشر چې دی هغه سیوا کوو انکریز کوو او دویم کار په دې کې چې کوم کیږي هغه دی lowering the temperature. نو دا lowering the temperature تاسو په خپله هم د دې ټمپریچر کمولی شئ او بل دا چې ګیس مولیکیولز په خپله د ځان ټمپریچر چې دی هغه په خپله هم کمولی شي خو زموږ چې کوم کار دی هغه دا دی انکریزینګ پریشر چې دی هغه به سیوا کوو او د lowering د ټمپریچر دا په خپله هم کیدلی شي په خپله به هم کیږي لازمي به کیږي او ورسره تاسو هم کمولی شي نو چې تاسو کم کوئ د ګیس ټمپریچر نو په اسانۍ به لیکویفای شي او که تاسو کم نه کوئ نو دا په خپله هم کمیږي څه حده پورې او دا کار چې دی دا زمونږ دی چې دا به خامخا کوو پریشر چې دی هغه به څه کوو انکریز کوو به سیوا کوو. اوس راځو چې دا دواړه عملونه به مونږ څنګه کوو. لیټ سپوز دا زما سره یو کانټینر دی ټیک دی جی کانټینر په دې کانټینر کې دننه ګیس مولیکیولز دي دا ګیس مولیکیولز دي او د دې په منځ کې چې کوم ډسټنس دی هغه زیات دی او د ګیس پراپرټي هم دا ده خاصیت هم دا دی چې د دې مولیکیولز چې دي هغه باید د یو بل نه ډېر زیات لرې وي فاردر به د یو بل نه ډېر زیات لرې وي دا هغه ګیس مولیکیولز دي. اوس اولنی کار کوم یو دی انکریزینګ د پریشر چې په دې ګیس مولیکیولز باندې به مونږ پریشر چې دی هغه به څه کوو سیوا کوو انکریزینګ پریشر. اوس دا پریشر چې دی دا به مونږ انکریز کوو څنګه انکریزینګ پریشر. نو دا یاد ساتئ چې په دې باندې تاسو چې په کوم کله هم په یو ګیس باندې مونږ پریشر سیوا کول غواړو نو د دې دپاره یو خاص اپریټس یا ډیوایس یا انسټرومنټ چې دی هغه یوز کیږي خو دلته مونږ وایو چې د پریشر سره به هغه وروستو راځي دلته مونږ دا زده کوو چې د پریشر سره ولې ګیس لیکویفای کیږي
نو دا پوینټ چې دی دا ستاسو د زده کولو دی. د زده کړې کار دا دی چې کله هم تاسو په دې باندې پریشر سیوا کوئ، د پریشر د سیوا کېدلو سره یعنی مطلب دا دلته پریشر عام پریشر دی هر څومره چې دی په دې سیکنډ کیس کې په دې باندې پریشر څه شو سیوا شو. همدغه ګیس مالیکیولز دي، هغه ګیس مالیکیولز لیټ سپوز داسې شو. دا ګیس مالیکیولز د انکریزینګ پریشر د وجې نه چې کله په پریشر مونږ سیوا کو اوله کې په پریشر نشته بیا په پریشر سیوا کو دا ګیس مالیکیول څه شو یو بل ته نږدې راغلل، یو بل ته بالکل کلوز راغلل. چې کله دا یو بل ته نږدې راشي نو د دې په منځ کې اټریکشن فورس چې دی هغه ډیولپ شي. اټریکشن فورس یا اټریکټیو فورسز د دې په منځ کې څه شي ارایز شي ډیولپ شي. او چې کله د دې په منځ کې اټریکټیو فورسز راشي نو دا په خپل باندې یعنی مطلب دا چې اټریکټیو فورسز په دې کې ډیولپ شول دا به په خپل باندې لیکوډ حالت ته څه شي کنورټ شي. نو د انکریزینګ پریشر سره څه کار کیږي؟ د انکریزینګ پریشر سره دغه مالیکیولز چې دي دا څه شي دا یو بل ته نږدې راشي. چې کله دا یو بل ته نږدې راشي نو د دې په منځ کې اټریکټیو فورسز ډیولپ شي او دا اټریکټیو فورسز د وجې نه دغه مالیکیولز چې دي یا دا کم سټیټ چې دی دا ګیشیس سټیټ دا په خپل باندې لیکوډ حالت ته چینج شي. ځکه چې د ګیس مالیکیولز خاصیت دا دی چې د په منځ کې کاینیټیک مالیکولر تھیوري مطابق د دې په منځ کې اټریکټیو فورسز نه وي. ټیک ده. اوس چې کله پکې اټریکټیو فورسز راغلل نو دا خاصیت د چا دی د لیکوډ دی، د په خپل لیکوډ حالت ته څه شو چینج شو. دویم کار دا دی اولنی کار انکریزینګ پریشر دی. اوس دا پریشر به موږ سیوا کوو په څه شي باندې نو د دې لپاره یو خاص قسم ډیوایس استعمالیږي یا انسټرومنټ یا اپریټس ورته تاسو ویلی شئ هغې ته ویلی کېږي کمپریسر. او دا کمپریسر څه کار کوي؟ دا کمپریسر کوي څه کار کوي؟ دا ګیس مالیکیولز کمپریس کوي. د کمپریسر کار څه دی؟ کمپریشن دی. او کمپریشن ویلی کېږي دې ته چې دا ګیس مالیکیولز یو بل ته نږدې راشي. دې عمل ته ویلی کېږي کمپریشن. دا ګیس یې څه کړو؟ دا ګیس مالیکیولز یې کمپریس کړل، یو بل ته یې نږدې راویستل. نو چې کوم ډیوایس دا راولي هغې ته کمپریسر وایي. دې عمل ته ویلی کېږي کمپریشن. چې د کم ډیوایس په ذریعه باندې موږ ګیس مالیکیولز یو بل ته نږدې راوستل غواړو دې عمل ته کمپریشن ویلی کېږي. څوک چې راولي دغې ډیوایس ته یا دغه اپریټس ته ویلی کېږي یا د پریشر انکریز کوي څوک په دې ګیس مالیکیولز باندې هغه څوک وي هغه کمپریسر وي. نو دا اولنی سټیپ دی چې موږ به پریشر چې دی هغه څه کوو هغه به سیوا کوو انکریز کوو. سیکنډ سټیپ په دې کې دا دی چې دا لیټ سپوز هغه کنټینر دی په دې کې ګیس مالیکیولز دي. ټیک ده جی ګیس مالیکیولز دي. دا ګیس مالیکیولز دویم کار بدای اولنی کار وشو انکریزینګ پریشر وشو خو دا به یو ټایم باندې کیږي په یو ټایم باندې. ټیک ده. په دویم عمل دا دی چې بدی د چې کوم ټمپریچر دی هغه ټمپریچر به موږ څه کوو لوور کوو. د دې ټمپریچر وی ویل هاف ټو ریډیوس د ټمپریچر اف دیز ګیس مالیکیولز. د دغه ګیس مالیکیولز چې کوم ټمپریچر دی هغه ټمپریچر به موږ څه کوو کمو ریډیوس کوو یا لوورینګ د ټمپریچر. د دې ټمپریچر چې کوم دی هغه به څه کوو لوور کوو. اوس چې کله موږ د دې ټمپریچر لوور کړو د دې سره به څه چلو شي همدغه ګیس مالیکیولز دي. ټیک ده جی دا کنټینر دی همدغه ګیس مالیکیولز دي. دا ګیس مالیکیولز چې دي دا به د لوورینګ ټمپریچر سره څه چل به وشي دغه ګیس مالیکیولز به خپل کاینیټیک انرژي چې دی هغه به لوس کړي. چې کاینیټیک انرژي لوس کړي مثال په طور باندې دا رینډم موشن کوي د یو بل نه ډېر زیات لرې دي. ټیک ده جی د یو بل نه څه دي لرې دي. چې کله او کاینیټیک انرژي سیوا ده چې کله تا ټمپریچر د دې کم کو د دې کاینیټیک انرژي به څه شي کمه به شي. چې کاینیټیک انرژي کمه وشوه نو دا به په خپل باندې یو ځای ته څه شي راون شي یو بل ته به نږدې راشي. او چې کله یو بل ته دا نږدې راغلل نو د دې په منځ کې به څه شي اټریکشن فورس چې دی هغه به ډیولپ شي. نو د دواړو پروسس په ریزلټ کې څه کیږي د لوورینګ ټمپریچر په ریزلټ کې هم ګیس مالیکیولز یو بل ته نږدې راځي
ولې نږدې راځي ځکه کاینټیک انرژي هاي وه موږ ولا ټمپریچر کم کو چې ټمپریچر ولا کم کو د هغې کاینټیک انرژي کمه شوه موشن یې کم شو یو بل ته نږدې راغلل نو اټریکشن فورس پکې ډیولپ شو اټریکشن فورس د دغې مالیکولز په منځ کې راغی چې اټریکشن فورس راغی نو دا ډایرک لیکوډ حالت دی بیا دا لیکوډ فارم ته به کنورټ شي نو د دواړو دا یاد ساتئ چې د دواړو پروسیسز په ریزلټ کې یعنی مطلب د دې په ریزلټ کې به څه کیږي ګیس مالیکولز به یو بل ته نږدې راځي اټریکشن فورس به ډیولپ کیږي او دا به څه کیږي دغه ګیس چې دی دا به د ګیشیس سټیټ نه لیکوډ سټیټ ته کنورټ کیږي ٹھیک شو جی نو دا خبره یاد ساتئ چې د لوور ان ټمپریچر او د انکریزینګ پریشر دواړو په ریزلټ کې دواړو میتھډز په ریزلټ کې به څه کیږي دغه ګیس مالیکولز به یو بل ته نږدې راځي او چې کله دا نږدې راشي اټریکټیو فورسز به په دې کې ډیولپ شي او اټریکټیو فورسز په ریزلټ کې به داسې شي لیکوډ حالت ته کنورټ شي کنکلوژن دا شو چې کله هم تاسو ګیس لیکویفای کول غواړئ نو فرست کار به څه کوئ lowering the temperature temperature به د دې څه کوي lower کوي او دویم کار at the same time د دې پریشر چې دی هغه به څه کوي انکریز کوي انکریزینګ پریشر د دې دوو عملونو په ریزلټ کې به څه چلو شي ګیس چې دی هغه به څه شي لیکویفای شي د دې پروسیس څه داسې غونډه کې کیږي دا یو کنټینر دی لیټ سپوز دا کنټینر دی او په دې کنټینر کې څه شي دی ګیس مالیکولز دي یا ګیس دی پکې ٹھیک دی جی دا ګیس چې دی دا په یو کنټینر کې وي او بل طرف ته د دې څه لګېدلی وي کمپریسر لګېدلی وي کمپریسر او د دې ځای نه دې ځای ته لاره چې ده هغه څه شوي کلاو شوي بیا دغه لیکویفاید ګیس چې دی دا موږ په آوټلیټ باندې بهر ته وباسو دا آوټلیټ دی دا آوټلیټ دی په کوم باندې چې دغه ګیس چې کوم لیکوډ حالت ته چینج شوی دی هغه موږ څه کوو راوباسو د دې نه حاصلو اوس دلته چې کوم ګیس موږ اغستی دی دا ګیس دی ټیک شو ګیس مالیکولز دا ګیس مالیکولز د دې ځای نه رو رو راځي په دې پات باندې دا لارې اختیاري او دلته راځي دا کمپریسر ورته لګېدلی د دې کمپریسر کار څه دی دغه ګیس مالیکولز باندې د دې پریشر چې دی هغه سیوا کوي چې پریشر ولا سیوا کوي نو دا خو په دې لاره باندې راځي نو په دې لاره باندې دا واپس راځي دې کنټینر ته چې دلته څنګه راځي نو د دې پریشر خو سیوا شوی دی پریشر یې څه شوی دی سیوا شوی دی او یو خبره یاد ساتئ چې په دې ځای کې ورته دلته خو ټیکسټ بک کې د دې داسې څه ذکر نه دی کړی خو بهرحال دلته ورته یو ریفریجریټر لګېدلی وي یعنې مطلب داسې یو ډیوایس ورته دی کنډنسر هغې ته وایي کنډنسر ورته لګېدلی د دې کنډنسر کار دی چې د دغه ګیس مالیکولز ټمپریچر چې دی هغه څه کوي کموي نو ټمپریچر آلریډي کم شوی دی پریشر ولا څه کوي سیوا کی چې پریشر سیوا کی نو دلته د پریشر د انکریز د وجې نه دا راغی ګورئ ډایرک دې ځای ته دلته یو وړوکی پات دی دا وړوکی لار ده او چې ډایرک ایکسپینشن کیږي که نه دا خبر هم دلته یاد ساتئ ریممبر دیس چې کله هم د ګیس مالیکولز ډایرک ایکسپینشن کیږي نو دا په خپله باندې هم د دې ټمپریچر کمیږي او دا چې کوم افیکټ کاز کوي هغه د کولینګ افیکټ یعنی مطلب دا اکثر که تاسو خیال کړئ ډایرک تاسو یو سلنډر دی او سلنډر تاسو اسې کولاو کوئ دې ته لاس ونیسئ دا ګیس مالیکولز به تاسو باندې بالکل یخ لګي یخ په سخته ګرمۍ کې به هم تاسو باندې څه لګي یخ لګي غټ سلنډر وي یا وړوکی سلنډر وي خو چې په هغې کې دنده ګیس وي تاسو چې کله وال کولاو کوئ چې کله دا وال کولاو کوئ تاسو او دې ګیس ته دلسې لاس ونیسئ تاسو به کولینګ محسوسوئ یعنې مطلب یخوالی به تاسو به دا ګیس ډېر زیات یخ دی ولې یخ وي چې دا د یو کمپریسډ سیسټم نه یعنی مطلب دا چې دا ګیس کمپریس شوی دی د دې ټمپریچر یو پیره کم شوی هم دی بیا دا کمپریسر د وجې نه د دې پریشر سیوا شو او دا ډایرک ایکسپینډ کوتا نو د ګیس چې کله هم ډایرک ایکسپینشن کیږي نو دا کولینګ افیکټ چې دی هغه کاز کوي اوس دا ولې کاز کوي نیکسټ ټاپک کې به دا ایکسپلین کوو چې دا ګیسز چې دي چې کله هم د دې ډایرک ایکسپینشن کیږي یو کلاو ایریا ته یعنی مطلب دا ایکسپینش د کنټریکټډ ایریا نه یا د کنټریکشن نه دا ایکسپینشن وکي کنټریکټډ حالت کې دی راغونډ شوی دی یو بل ته نږدې راغلی دي او ډایرک یو داسې ځای ته لاړو چې هلته د دې کنسنټریشن کم دی یا مطلب ایریا ورسره سیوا ده دا ایکسپینش
ایکسپینډ شو ایکسپنشن وشو نو چې کله ایکسپنشن وشي نو دا کولینګ چې دا کاس کوي ولی کاس کوي د خبره چې دا به نیکسټ لیکچر کې ان شاء الله ایکسپلین کوم نو سمپل پروسیجر دا دی طریقه کار دا دی چې د دې لپاره دا کم کنټینر کې تاسو ګیس اغستې دي د دې نه به یو وال راغلی یو پایپ به راغلی په هغه پایپ کې دلته په ټیکسټ بک کې دلته کنډنسر ذکر نه دی کړی خو کنډنسر ولا پکار دی ولې چې د دې ټمپریچر کم کی بل چې د دې ټمپریچر کم شو د دې خوراغه دلته په پریشر د کمپریسر سره سیواګو چې پریشر په سیواګو د راځي دا بخپله د کمپریسر کار دی چې د دې پات ته د سکی دا ګیس مالیکولز ډایرکټ کوي چې د پدې لار باندې لاړ شي واپس پدې لار باندې نه ځي نو چې دې طرف ته دی راشي نو دلته خدا الریډي پدې باندې پریشر سیوا شوی دی او بیا یو ایکسپینډ ایریا ته یعنی مطلب یو کولاو ایریا ته یو کولاو زیږی ته د ډایرکټ شو د ایکسپنشن شو نو دلته نور هم د دې ټمپریچر شو کم شو نو دوه کار وشو increasing pressure هم سیوا شو ټمپریچر دلته هم کم شو دلته هم د دې ټمپریچر د ایکسپنشن د وجې نه شو کم شو د ډایرکټ ایکسپنشن د وجې نه د ټمپریچر کم شو نو دا ګیس مالیکولز به یو بل ته نږدې راشي د دې په منځ کې اټریکټیو فورسز چې دی هغه ډیولپ شي او هنس په ریزلټ کې به څه چلو شي په ریزلټ کې به دغه ګیس مالیکولز چې دی دا څه شي لیکویفای شي اوس په تاسو وایي چې یاره دا به بندي که نه نو دا د دې دپاره نه بندي که چېرته یو نیم ګیس مالیکول پکې داسې راغلی چې هغه سټل لا په ګیشیس حالت کې نو هغه واپس په دې کې لاړ شي په دې کې واپس راشي ٹھیک شو جی بیا د دې کنډنسر نه پاس شي او د کنډنسر نه چې پاس کیږي بیا د کمپریسر نه پاس شي او د کمپریسر نه چې پاس شي واپس دلته څه شي لیکویفای شي نو دا عمل چې دی دا تر هغې پورې جاری وي کانټینیو وي چې تر څو پورې دا ټول ګیس چې دی دا لیکویفای شوی دی